تاجدار ختم نبوت معزز مسلمانان ورونو ټول مرګرو ډیر په مینه محبت باندې رسول الله مبارک د آمد په سلسله کې اظهار محبت وکړو او الحمدلله ډیر لویه کامیابی د دې خبرې دی چې الحمدلله زمونږ په دې پروګرام کې نوجوانانو ډیره ښکلې حصه واخیسته. زمونږ مقصد چې و اصل غرض د حضور علیه الصلاة والسلام چې کم امت دی او په امت کې کم نوجوان امت دی، چونکې تاسو ګورئ هر طرف ته فتنې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بغض او د نفرت خبرې دي او ټولو نه لویه فتنه چې د قیدیانیت راوتې ده هغه هم زمونږ په نوجوانانو باندې حمله کوي. الحمدلله نن د دې ریلی د جلوس د میلاد النبی صلی الله علیه وسلم کې ډیر ګڼ شمېر نوجوانانو شرکت وکړو او الحمدلله ډیر د مینې محبت اظهار وکړو. رب ذوالجلال دې زمونږ او تاسو دا سعی په خپل لوی در کې قبول او منظور کړي. معزز مسلمانانو ورونو، رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رحمت للعالمین دی، ټول عالمونو ته رحمت راغلی دی. حضور علیه الصلاة والسلام مبارک واحد هغه هستی دی چې د مبارک کاڼو پیجندو، د مبارک بوټو پیجندو، د مبارک زناورو پیجندو، د مبارک چې دی کائنات هر یو شی پیجندو. مدنی جانان مبارک فرمائی صرف په انسانانو کې یو بدبخت انسان، په جناتو کې یو بدبخت جن هغه ما نه پیژني، باقی کل کائنات ما پیژني چې زه د الله نبی او رسول یم. معزز مسلمانانو ورونو، الحمدلله تیر کال نه زیات مینې محبت سره نوجوانانو شرکت وکړو او مونږ ډیر زیات په دې موقع باندې د سیکیورټي پولیس افسرانو خصوصاً ایس پی طرف نه چې مونږ ته درخواست او اجازت نامه ډیر په خوشحالي باندې راکړه او د دې دواړو تاڼو د نحقې تاڼې او د خزانې تاڼې سچوګانو د دې ټولې کابینې ډیره شکریا ادا کوو چې ډیر په مینه محبت سره مونږ سره شرکت وکړو، اجازت یې راکړو. الحمدلله تاسو دې ځل اورېدلې دي چې دا ملکي په سطح باندې به هم د اوله عشره د رحمت للعالمین په نامه باندې انعقاد کیږي. الحمدلله ځای په ځای باندې به د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ناموس رسالت چې دی ریلیانې وځي. نن مونږه په اول ربیع الاول باندې الحمدلله دې علاقې کې د خپل مینې محبت اظهار وکړو او خپل نوجوان نسل ته مو دا تعلیم ورکړو چې دا د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم د پیدایش مبارک میاشت دی. معزز مسلمانانو ورونو، دا څومره چرانغا چې په دنیا کې دی غمجن زمان فرمایي یو ځای کې وایي دا ګلونه ستا په مخ، دا باغونه ستا په مخ، دا انور او سپوږمۍ ستوري، دا اسمانونه ستا په مخ، څه چې په خلا کې دي، څه چې په فضا کې دي، څه چې په دنیا کې دي، څه چې په عقبا کې دي، جنتونه ستا په مخ، نعمتونه ستا په مخ، دا لمر او سپوږمۍ ستوري اسمانونه ستا په مخ. دا د الله جل جلاله شان دی چې خپل محبوب ته شان او عظمت ورکړی دی. معزز مسلمانانو ورونو، میلاد شریف میاشت راله، ټولو نه خاص دعوت دا دی چې خپل کورونه، خپلې حجرې، خپلې کوڅې دا چراغان کوي، لیټینګ خپل وس مطابق په باندې وکوي او څوک چې نه تپوس کوي څنګه چې په ودونو کې د بچو په ودونو او خوشحالیانو کې تاسو په خپلو حجرو باندې چراغان کوئ، په خپلو کوڅو کې چراغان کوئ او خلک ته نه تپوس کوي چې دا څه شی دی، وایي چې دا خو د فلاني زوی واده دی. نن که په هر کوڅه باندې هر کور باندې عاشق رسول با په دې میاشت کې جنډې هم لګئی، لیټینګ به په باندې کوي، دا به د دې خبرې ثبوت وي چې مونږ خپل نبی او رسول سره مینه دی.
کثرت تعداد سره ان شاء الله تعالی عزتمندو نن چې موږ دلته راغلي یو د کم لیډر استقبال نه دی د بجلی د نشوالي د لوډ شیډینګ احتجاج نه دی بل څه مظاهره نه ده نن چې دلته موږ راغونډ شوي یو زموږ د ټولو صرف یو مقصد دی او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوشحالۍ اظهار دی د هغه آمد باندې د خوشحالۍ اظهار دپاره موږ راغونډ شوي یو د چا استقبال نه دی د کم لیډرو د کم احتجاجي جلسو حصہ نه ده بلکې دلته صرف او صرف سات رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه ده او محبت دی نن عزتمندو داسې خلک دي د هر څیز ثبوت غواړي دلیل غواړي دا خوشحالي یو فطري عمل دی الله چا باندې خوشحالي راولي چاله زوی ورکي چاله بچی ورکي چاله دولت ورکي هغه انسان مفتی له نه ورځي عالم له نه ورځي چې صاحب څه خوشحالي منو Thank you.